من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. الله رب العزت فرمایی آیا هغه څوک چې مخکې مړ و بیا موږ ورته ژوند وبښه او هغه رڼا مو ورکړه چې د هغې په وړانګو کې هغه د خلکو په منځ کې د ژوند لار وهي، د هغه چا په څیر کیدی شي چې په ترږمو کې غورځېدلی وي او په هیڅ شان ورڅخه وتونکی نه وي. دا نو انسان ته پکار ده چې د الله رب العزت د حدودو او د الله رب العزت بریدونو مطابق عمل وکړي او څه چې الله ویلی دي هغه عملي کړي او څه نه چې الله نهیې کړي د هغه نه ځان وساتي. نو قدرمنو اوریدونکو، روژه د الله تعالی په دین کې د نفس د کنترول او ضبط لپاره تر ټولو غوره عملي راز او د ټولو غوره عملي لاره ده. روژه داسې شی ده چې په هغه باندې د نفس کنترول او ضبط کیږي. له همدې کبله د اسلام د اساسي ارکانو څخه یو رکن روژه ده. د تقوا او پرهیزګاري حقیقت ته د رسیدلو او پر اسلام د مسلمانانو د منګولو لګولو بهترینه لار او عملی تعبیر روژه ده، بل څه نشته. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله وایي ای مؤمنانو پر تاسې روژه فرض کړې شوې ده لکه چې له تاسې نه د مخکې د نورو پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام په امتیانو او پیروانو باندې فرض شوې وه. دا د دې لپاره فرض شوې چې په تاسې کې د پرهیزګاري او د تقوا صفت پیدا شي. نو پورتنی آیت دا بیانوي چې روژه یو الهي فریضه ده او په ټولو آسماني ادیانو کې موجوده وه او د اسلام سپیڅلی دین چې د الله تعالی آخرنی دین دی او د ټولو ادیانو خلاصه او ناسخ دی، روژه یې په کامل او پوره ډول فرض کړې ده چې د ټولو مخکینیو روژو ختموونکې او منسوخ کوونکې ده. په نورو ادیانو کې هم روژه وه، خو البته د هغه کیفیت او کمیت به کومه روژه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې د همدا شان نه وه. خو د اسلام مقدس دین داسې سپیڅلی دین دی چې دا د رب العزت آخرنی دین دی او د ټولو ادیانو خلاصه او ناسخ دی. نو په مخکې امتونو کې چې کومه روژه وه دا د هغه دپاره ختموونکی او منسوخ کوونکی دی. له همدې کبله په بشپړه توګه پوره او کامله روژه د اسلام په سپیڅلي دین کې وینو چې د خپل واقعیت، آسانی، ګټو، فایدو او هغو نیکو اغیزو چې د انسان په ټولنیز، اخلاقي او عملی ژوند کې لري. نو هغه روژه قدرمنو اوریدونکو چې موږ او تاسو باندې فرض شوې ده او را روانه ده ورځ پس دوبۍ، هغه د رمضان د مبارکې میاشت د روژې څخه عبارت ده چې یوه قمري میاشت ده. په دې نکته کې ډیر شیان په نښه کولی شو چې د هغې له جملې څخه په دې میاشت کې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قرآن کریم نازل شوی دی. په همدې میاشت کې اسلامي دعوت پیل شوی. نو په دې میاشت کې روژه نیول په حقیقت کې د هغې یادګار احیا او راژوندي کول دي چې باید تل د مؤمن په نفس او احساس کې ژوندی وي او د هغه شعور یې په اعمالو کې څرګند شي. د قمري میاشتې ټاکل یو لمریز کال دی چې هغه هم حمل نه نیولې تر حوته پورې او یو قمري کال دی. نو د قمري میاشتې ټاکل چې د دې کائناتو او لویو اجرامو څخه یوه نښه ده. له دې کبله ټاکل چې پیل او پای د دې مختلفو صورتونو سره واضح او ثابت دی. د تزویر او د تحریف زمینه په کامله توګه له منځه وړي. نو په دې اساس هیڅ قدرت نشي کولی چې مسلمانان بې لارې کړي او مسئله د تحریف لوري ته بوزي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم أو قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فإن غمي عليكم
فاکملوا عدة شعبان 30 رواه البخاري. د حضرت ابي هريره رضی الله عنه څخه روایت دی، هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د سپوږمۍ په لیدلو روژه ونیسئ او د دې په لیدلو یې ماته کړئ، او که سپوږمۍ د ورېځ په وسیله پټه شوې وه نو د شعبان د میاشتې 10 ورځې پوره کړئ او د هغه نه وروسته بیا روژه ونیسئ. اوس دلته چې الله رب العزت د روژې مبارکې میاشتې لپاره